دې پیسو ته ناستې د سوشل میډیا زه د دې پیسو ته ناستې ما څنګه قسم دی نه نو خان د ګرانو کتونکو خان بابا سنگ وای چې لکه مطلب دا چې څومره ګاډي ولاړ دي دا اجره دا ټول د سوشل میډیا پیسې دي او دا ته څنګه د سوشل میډیا کم دی کې پیسې دي ما ګیرابای سوال ترين کړی دی ګیرابای سوال ترين دغه سوال ډېر خراب دی او په دې توګه جواب وګورئ چې ما راځم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو زیم فیض انجانی او تاسو ګورئ زما د فیس بک پاڼه ګرانو کتونکو نن راغلی يم خان کې لسره موجود یم څنګه چې تاسو خان بابا ویډیوز ګورئ او ډیر زیات ویډیوګانې کوي ستاسو د فارا دنیا کې چې دی خان بابا یو نوم دی خلک چې دی هغې راځي انټرویوګانې کوي ما سره مخکې مې انټرویوګانې کړي چیلنج مې هم ورکړو نو انشاءالله هغه به هم راځي خو نن چې کوم زه راغلی یم انټرویو به کوو د خان بابا سره خو داسې کوېسچنز به روړي دي هغه ستاسو چې کوم دی ذهنونو کې هغه کوېسچنز وو او ما ته په واټساپ باندې ډېرو ملګرو هغه کوېسچن را کړي چې دا به د خان بابا نه کوې نو نن ورځو هغې له هغې دیرې سره زه ولاړ یم تاسو شاته کتې شئ خان کله نو د هغې دیرې ته به ورځو داسې نه ورځم رافته مې ورسره نه ده کړې خو زه منجن چې کوم تاسو منجن پیژنې منجن سره رافته کوم هغې چې دی د هغې ځای کې دي ګورو چې خان بابا په ځای کې دی یا نشته دا اوس چې کوم دی مونږ منجن تکالو کوم چې کوم غنی السلام علیکم وعلیکم السلام ته زنجان څنګه لې خیر دی شکر دی یلکه منجن څنګه چل یار کم ځای کې زه خان بابا سره ناست یم ولې خیر خو اوه بس زم دی خان کې له سره مخو موبایل خو سپیکر کړی نه کنه موبایل په سپیکر نه نه وایا ما دا خبره کوله ما زه د خان کلی سره مزه درزم صحیح ده بس خان بابا ته سوای راوای ما درزو اس انټرویو دا او تاته خو ما مخکیم ویلو سه کوېسچنز رافته نه وشو نو ما چې داسې اچانک لګور شو تاته مې زکه وې چې دا سره اکثر ډیر کېګا نه اه واو زه ټیک دراشه څه خبره نشته خان زه به تو ما بس ټیک د خزه داد درلم صحیح ده صحیح ده صحیح اوکے اوکے دا اوکے السلام علیکم ګرانو کتونکو منجن سره چې کوم دی رافتو شوله ورزو دننه ورزو خان بابا چې دی وش ناستې په دیره کې دی راځئ مونږ سره راځئ خیر جوړ څه پرسینګ علي خیر وو شو رافتو سره وشو نه رافتو سره وشو نو تاسو ښه کنه خیر دی زه ورزو مونږ لته غي سره رافتو شو صحیح ده تاسو ښه کنه جی خیر تاسو مهرباني ګرانو کتونکو څنګه چې مونږ تاسو ته وایو خان بابا چې ډېرې ته راغلو را دننه شو ګورو راځه منجن دی خدای دی ولر دی السلام علیکم پیزنجن څنګه له جوړ تکړه خوشاله څنګه جون خان څنګه له تبعت خزه کنه رالو رالي د څه کار زما خبره وره وسم څه کسان راغلي خان بابا سره واخوا دي خو په زول ویډیوګانې جوړولې خان بابا ډېر زیات غوسه لري ته کوېسچن را ته چې په واتس اپ ملګرو را کړی دي یونیک کوېسچن دي نو مې هم چې دا به ته کو بس چیر څه دګیا خو بس ځان خیال ساتن او راځي زرا چې دا غوونه کې راځي جنات خان خان بابا دي خو ناشتي السلام علیکم خان بابا څنګه علیکم سلام بخیر حضرت کې دي خیر دي امانه خان بابا دا منجن دي سره مرافته کړې و ها او جی مونږ وی چې یو یونیک انټرویو کو ها ها څنګه وخت تیریږي شکر تاسو خیر دي شکر دي جی شکر دي خان بابا تاسو ته ما ویلی مو هغه چې چیلنج وکاو هغه خان ګاډي والا تاسو ویلی چې چیلنج برازي ډیر زر نو څنګه کل را روان یره زما اصل کې بیا لګ داسه طبیعت خراب شو
نو بس داغه د وجه بیا چیلنج لک پات شو ډیر ضرب ان شاء الله اوس راځي ریکوري شروع د ډیر ضرب راځي ډیر خلک پته مره خوان بابا چې بیمار شوی او لک داسه طبیعت خراب شو خوان بابا یو کوېشن راته چې کم دی یو ملګری را لګل چې دا کوېشن مخه مخه د خان بابا نه کوي نن سبا تاسو دا ویډیوز ډیر جات کوي په یوټیوب او فیسبوک او ټیک ټاک باندې نو دا کوېشن دا چې تاسو د دې پیسو تناسه د سوشل میډیا نو دا په دې ملک زه د دې پیسو تناسته ما دا محل چې ته ویني شکر الحمدلله دونه ګړ ير سچ ته ویني دا په کم روډ چې راتلی دا ټول دا طرف زما دی زمونږ دی نه دا په ټیک ټاک کی یا دا یوټیوب کار دی بڑا غلط پله سوال منجر تاسو قسم دی نه نو خان د ګرانو کتونکو خان بابا سنگ وای چې لکه مطلب دا چې څومره ګاډي ولاړ دی دا اجره دا ټول د سوشل میډیا پیسې دی او دا تاسو د سوشل میډیا کم دی کې پیسې دی ما جنید گیارہ بائیس گیارہ بائیس یار سال ڈیر خراب دے گیارہ بائیس والے ترین کڑے دے گیارہ بائیس والے خراب دے مزہ